السلام علیکم هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او د سیاه جامې به تن وي رحمت الله دانیشم په تیر کلاس کې مونږ تاسې د کمپیوټر پر ټایپس باندې خبرې وکړې چې کمپیوټر څو ډولونه لري په دغه کلاس کې به مونږ تاسې پر شارټ هیسټري اف کمپیوټر باندې بحث وکړو چې د کمپیوټر هغه لنډه تاریخچه به وپیژنو ان 1822 یعنې په 1822 کې څو وخت چې د کمپیوټر نظریه رامنځته شوه هغه نولسمه پیړۍ وه یعنې په 1822 میلادي کال کې د کمپیوټر نظریه او د کمپیوټر ډیولپمنټ شروع شوی دی ان 1822 د فادر آف کمپیوټر چارلس بیبیج بیګن ډیولپمنټ آف د فرسټ میکانیکل کمپیوټر ان 1822 په 1822 میلادي کال کې د کمپیوټر پلار چارلس بیبیج د یوه میخانیکي کمپیوټر د جوړولو development ya kar shuru kai in 1833 he actually designed an analytical engine which was a general purpose computer kho da 1822 miladi kal ke da computer development ya jodedan shuru kra kho pa 1833 miladi kal ke da yow da shi tahlili ya analytical engine jod kra pa am istila yow computer wo yani tahlil kaun ke engine da 1833 د ریډیش میلادي کال کې جوړ کړ د پدغه وجه د ته د کمپیوټر پلار ویل کې د کمپیوټر تاریخچه یا د کمپیوټر د اختراع ټول شان بیا په شلمه پیړۍ کې ډیر پرمختګ وکړي یعنی د ټکنالوژي پرمختګ په شلمه پیړۍ کې شروع شوی دی کله چې د فرست یا لومړنی ډیجیټل کمپیوټر جوړ شو نو هلته د ټکنالوژي پرمختګ هم شروع شو د فرست ډیجیټل کمپیوټر آیونیک electronic numerical integrator and calculator was developed by Johann Macaulay and G. Presper Eckert in 1945 په 1945 میلادي کال کې د آیونیک په نامه سره یو ډیجیټل کمپیوټر ډیولپ شو یا اختراع شو چې د آیونیک خپل د electronic numerical integrator and calculator په نامه سره و یعنی دا د مخفف دی دغه کمپیوټر یا د ډیجیټل کمپیوټر د جوهان مکالی او پریسپیر اکریټ لخوا په 1945 میلادي کال کې جوړ شو چې له دغه ډیجیټل کمپیوټر وروسته د ټکنالوژي په ډګر کې خورا ډیر پرمختګونه وشول د فرست پورټیبل کمپیوټر آی بی ایم 5100 واز ریلیزډ ان 1975 خو لومړنی د انتقال وړ کمپیوټر موږ تاسو د کمپیوټر په ډولونو کې وویل چې کم کمپیوټران د انتقال وړ نه و او کم د انتقال وړ و پیسي کمپیوټرونه او لپټاپونه چې هغه ټول د انتقال وړ کمپیوټر و خو مین فریمز پر کمپیوټرونه دا د انتقال وړ نه و نو د انتقال وړ کمپیوټر لومړنی د انتقال وړ کمپیوټر په 1950 میلادي کال کې جوړ شو اصلا د کمپیوټر تاریخچه 200 کال مخکې شروع شوې ده خو په شلمه پیړۍ کې خورا پرمختګ کړی دی نو په 1950 میلادي کال کې یعنی تقریبا 45 کال د مخه لومړنی د انتقال وړ کمپیوټر جوړ شو چې دا د آی بی ایم کمپنۍ لخوا جوړ شو د فرست پرسونل کمپیوټر واز ډیولپ ویچ هاز ان انټل سی پی یو لومړنی شخصي کمپیوټر یا پرسونل کمپیوټر چې هر کس په انفرادي توګه استفاده کوي دا په 1901 میلادي کال کې جوړ شو چې د خپل انټل سی پی یو یعنی داخلي سی پی یو درلودل یعنی جلا نه و د څخه ټو فلاپی درایوز دوا فلاپی درایوونه درلودل چې بیا به موږ تاسو په سټوریج ډیوایس و کې وایو چې د وسنی کمپیوټران هغه هر ډیسک لري اند ا کلر ډیسپلی او یو رنګا ډیسپلی درلودل چې پر سکرین و ښکارا کېدل د ایم اس ډاس اپریټینګ سیستم فرام مایکروسافټ از یوز بای اکرون دغه ایم اس ډاس اپریټینګ سیستم چې وو دا د مایکروسافټ لخوا هم په دغه وخت کې استفاده شو خو په 1950 میلادي کال کې وینډوز اپریټینګ سیستم اختراع شو یا جوړ شو مایکروسافټ انټروډوس وینډوز ویچ انیبلز ملټی ټاسکینګ ویا ا ګرافیکل یوزر انټرفیس په 1950 میلادي کال کې د مایکروسافټ لخوا څخه د وینډوز اپریټینګ سیستم ریلیز شو یا وړاندې شو دنیاوالو ته چې دغه اپریټینګ سیستم د ملټی ټاسکینګ قابلیت لري یعنی په خوانی اپریټینګ سیستمونه لکه داس هغه دا قابلیت نه درلودي چې په یو وخت کې څو کارونه سرته ورسی نو د وینډوز دا قابلیت لري چې په هم زمانه ډول څو کارونه سرته ورسی یعنی په یو وخت لکه و چې موږ تاسو ګورو سکرین ریکارډر هم چالان دی او خپل پاورپوینټ هم پریزنټیشن هم چالان دی نو دته ملټی ټاسکینګ وایي په اني وخت کې
څو کارونه کول او وینډوز چې کله اختراع شو وینډوز موږ تاسو نن سبا وینو چې یو ډیر ښه ګرافیکل یوزر انټرفیس لري چې یوزر له وینډوز سره ډیر ښه عکس العمل کولای شي او وینډوز د یوزر سره ډیر ښه عکس العمل سره ترسولای شي ان دوی څومره چې موږ تاسو وینډوز استفاده کوو د عمر مو زړه نه جنې بدیش یعنی ښه ګرافیکس لري ډیزاین لري ان اډیشن د پروګرامینګ لنګویج سی پلس پلس هیز بین ریلیزډ او په اضافه والی سره د کمپیوټر په ژبو کې سی پلس پلس هم په 1950 میلادي کال کې ریلیز شو یا اختراع شو نو دا اوس موږ تاسو د کمپیوټر هغه شارټ هیستوري تر بیا شیچر.